के द्रे जमन दे दो अबू जरनैल हजरत खालिद इब्न वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हिशाम इब्न वलीद, वलीद इब्न वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम दो था अल्लाह पाक दी इस्लाम वाला दौलत नसीब का दा दुमरा अमीर और मलदारों चे मक्की मुकर्रमे को हर महले के दे दो दुकान वो और हर दुकान के वो हर किस्मा साजो सामान मिलवेदार दगा वलीद बिन मुगीरा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तरोबाल और दसरा उतबा बिन अबी रबीहा दगा उतबा दे द बच्चे तेरे खूबसूरता और तेरे शुश्ता हसीन और जमील वे उतबा वयल चे मोहम्मद कचरे तखपल मिशन प्रेश दवे द तौहीद वलकीम पैगाम खरवे दा प्रेश दवे नुज़दा कुर्बानी वर कवायशों चिदिमो की में शुश्ता बचई दी कुमे तरफ तत इशारा कवे बगैर दे हक महरा दा बजले तो को निकाह के देर का खुदा तो जी की मां के साथ शुरू करे दो दा प्रेश दवा कोर कोर की जगाड़ी शुरू शुवी फ्लोर दिसवी मुखालिफ औरोर दे औरोर मुखालिफ शज़ा दे खावन मुखालिफा कबीलों के खानदानों की जगाड़ी दी लिहाजा दे तौहीद वाला मसला प्रेश दवा वलीद बिन मुगीरा वे तवल चे मोहम्मद कचरे तोख पल प्रोग्राम प्रेश दवे नुसबो तो दुमरा माल और दौलत देर का दुमरा माल और दौलत को देर का चे दे तो इबादा दे तो ओवा पुश्त पुरे दे तो औलाद आगा माल बुखुरी ख्वाबा खतर नशी खोतरी दे की मिशन ना वापस रोशा गोरा सुमरा लोय लोय आफरे मशवरे दे मौके बांधे जियोते खबरे के उनका वलीद बिन मुगीरा हो अल्लाह जल्ल शानु तदे दो दा खबरे पसंद मशवरे अल्लाह पाक अर्श मौलाना आयतुना नाजिल कर और वलीद बिन मुगीरा हकीकत खल को तवाज़ेह का चिंता वलीद बिन मुगीरा चे रसूलुल्लाह मुबारक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खिलाफ न क्या ता बक बक कई दिखबल हकीकत तो से पता दो ए महबूबा फला तुतिल मुकज़्ज़िबीना बस तो इताअत मकवा दे तकज़ीब को उनको वद्दू दोई होड़ी दोई पसंद कई लव तुदहिनो कथा नरमी वके फयुदहिनो नुदेबु नरमी वके दो खुदा गोड़ी चेदा मोहम्मद तनासी ललचवीर को चेदाए अगी ललच शिकारशी और दाए तौहीद मसले बयानवालों के नरमी शुरू की न मुझे वो देता तकलीफों और रसवालों के नरमी शुरू को मिलजुल कर वो वक्त तेरे उदाबदी मुझा वो दोनों पसे नशगी और मुझे वो देता तौहीद वाला मसला चेदो आगे के रुकावट न कर सी नो ये महबूबा तो एक मकसद दादा चिदे तो चिकिम बयान दा आगा नरम की और तद शिर्क खिलाफ दे बुत परस्ते खिलाफ की मिशन तो रोड़ा अगी नाकाम कवलो कोशिश की नो देना मालूम शला चिगोरा अखियार हमेशा कोशिश दाई चिकिम दे हक बयानिया दो आगा कमजोरी खड़ाशी वीर जिमख की मुझे यो कराची हट आलिम दा वो हट मदरसा है तो वो नेट बांधे की बयानुना हाटी रसी आगा बदल से अचानक खबर पेरावशा चहा चिता निवले दा दो बात की चहा 3-4 घंटे बाद बाजियाब शान नोगला चे पुश्तना वशवा चे हजरत तुसे समसलावा नोही दावेल चीजो यो तंजीम के करो और दावेल चे तो दी मुझे को हक के बयान में विदा देर का है चखलक मुझे वो मनी और मुझे दम कह रो कुछ शायद दाब तो दी मुझे हक के आगा बयान में विदा का है पल बयानातों के वो मुझे सपोर्ट का है दिल तरीके सरा हक बयानी आगा दी जोर और ताकत को जरे सरा दबो कवलो कुशुशुरा दारी अगली वाक़ न जरी दी पर वतन अजीज पाकिस्तान के चिकल हम इस्लाम खिलाफ इस्लामी शायर खिलाफ चितना आवाज चकीजी नो दे पस सटना युलोए मंसूबा भी दी अभियार टेम पटेम कला खत्म नबुवत के दे के मसला जुड़शी मुत्तफिका अकीदा है के मसला जुड़शी
کله د صحابه کرامو طریق مسائل جوړ شي، کله د جمعتونو د شهیدولو ټسې جری شي، بیا چې کله علماء کرام میدان ته وشي بیا یو ټیم سه کیسه خاموش شي. حکومتي فند نو خولي، سرکونه به ترخګانې نو خولي، ورنه بیا به ته د هغو په اشارو باندې هغه چلېږي، بیا به خلکو ته حق خبره نشي کولی. دغه وجه ده چې دنیا کې به دا مثال چلی کتله چې حکومت چاته پیسې ورکوي چې دا تنخواه زه درکوم، دا پیسې ته چلی کوم، هغه چې نه مو ته تو ضرورت نشته ده او ضرورت ښه وي ده بیا یې نه خولي. دا به صرف ته د علماء دیوبند په دغو مدارسو کې مدرسینو صورت کې ملویږي چې مخکې هم کوشش شوه اوس بیا هم کوشش شوه پنجاب کې 25-25 هزار روپۍ هغه دینی مدارسو مدرسینو ته ورکوي، خو ستایوي ته کوي، خو لیکن متفقه طور باندې علماء کرامو د دوی دغه فنډ هغه د دوی په خولې باندې وشته چې موږ ته د دې ضرورت نشته ده. ځکه چې نه چې کوم فارم ته مو درکوي چې دا فیل کا او په هغې باندې دستخط وکړه او تو ته به هغې بیا 25,000 روپۍ جري کېږي، هغې دا ټولې خبرې لیکلې دي چې ته به د حق اواز نه بلندوې. حکومت که د اسلام خلاف واچار کوي ته به د هغې خلاف نه چلېږي، نو دا خو د دین سره دشمني شته، دین سره غداري شته او د رسول الله صلی الله علیه وسلم تعلیماتو سره غداري شته. دا خو د امام حسین په نیملاو کې خپل ځون نه شاملول، د یزید په نیملاو کې خپل ځون شاملول شول، دې وجې علماء کرام هغه ختم کړله. نو هغې دور نه دغه روش هغه شروع ده، خو بس نقشه بدله شي، دې وجې خلک قرآن هر څه مشتبه کړي دي. دغه ولید بن مغیره باره کې الله پاک څومره تفصیل سره د ده خباثت بیان کړه چې فلا تطع المکذبین، ای پیغمبره د دغو دروغجنو خبره ونه منې. ودوا لو تدهنوا فیدهنون، دوی خو غوړي ده چې کچېرې تا نرمي وکړي نو دوی به نرمي اختیار کړي. او بیا ته فرمایي ولا تطع او اطاعت ونه کړې کل حلاف د هر زیات قسم اوچتونکي. دغه ولید بن مغیره به چې خبره کوله د قسم به یې خوړل، چې خبره به یې کوله قسم به یې خوړل. دې وجې فرمایي چې کوم سړی زیات قسمونه خوري دا د دروغجن کېدلو علامت وي، دا دروغجن سره مهین د سپک ذلیل انسان، د هر ذلیل او د سپک انسان خبره ونه منې. الله پاک ولید بن مغیره ته ذلیل او سپک ویله. همازن پیغور و ډېر پیغور ورکوونکا، پیغور ورکوونکا، د هر پیغور ورکوونکي خبره ونه منې. ده به پیغور ورکول، چاته به ویل چې تو سترګې داسې دي، چاته به ویل چې تو لوس داسې ده، تو دا پیشه داسې ده، تو کاروبار داسې ده، خلکو ته به پیغورونه ورکول پیغورجانو. الله فرمایي دغې پیغورجن، دروغجن، قسمخور خبره ونه منې. همازن مشاء بنمیم، ډېر زیات لونکا، بنمیم په چغلۍ سره، په چغلۍ سره چې دا ډېر زیات چغلخور ده. چغلخور چاته چې یوه خبره بل ته بل خبره بل ته خلق کې جنګوي. مناع للخیر، ډېر منع کوونکی د خیر نه، دا خلق خیر نه منع کوي، دین نه منع کوي. معتدل تجاوز کوونکی ده. عصیم ګناهګار ده، تجاوز کوونکی ده، چونکې مالدار و، 14 زمنې و، نوکرونې و، نو څوک خواته مخې ته نه درېدل. بهرحال ګناهګار ده. عتل بد مزاجه ده، بد اخلاقه ده. بعد ذلك زنین، ورستو د دینه حرامي ده. دا د عرش مولانا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مشن ختمونکي باره کې الله پاک دا بیانیه جاری کړله. نو دینه معلومه شوه چې د حق بیانیې مقابل کې چې څوک هغه باطل پرچار کوي او حق دبا کولو کوشش کوي، نو په هغې ټیم کې دانا چې تبلیغ وکړي، تبلیغ والا ملګرو کې به نرم نرم نصیحتونه ورته کوي. دې وجې حاجي عبدالوهاب صاحب فرمایل چې دین کې لکه څرنګه بجلی هغې کې یو ګرم تور وي او ټنډه تور وي، دې نه بجلی پیدا کېږي. دارنګې د دین د پورا د دین شریعت د پورا ګرم تور ښه پچار ده، نرم تور ښه پچار ده، ټنډه تور ښه پچار ده. نو چې کوم د ټنډه دماغ ولدي هغه ټنډه تور هغه قبلوي، ټنډه پیغام قبلوي. خو چې کوم هغه د ګرم دماغ ولدي هغه ته به ګرم دماغ او ګرم تور ښه لګوي، بیا به اړ نه پیدا کېږي.
دیو چې تبلیغ ولا ملګری لګیا دي هغه د دین اشاعت خلق د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت سره پیار محبت سره دین طرف ته نږدې کوي او کیم چې اسلام وګي لګیا دي حمله کوي د اسلام جمعتونو اې د پر مجاهدین په موچو باندې خوي نو د ټوپکو سره مقابله کوي او دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې هغه طریقہ وا چې سبو هغه ته لګیاو سبو دلته لګیاو دا ټول شوبې دي دین هغه چوکې درون دي لګیا دي دین چوکې درې کوي چای وا مورچاني ورېدو چا بل مورچاني ورېدو او ان شاء الله قیامت پرې مدغه چوکې درې هغه جاری وي بیا الله جل شانه فرمایي ان کان زمان و بنین دا دومره چې دو کې د بد صفات پیدا شوې دي دا دومره کاروي چې د اسلام خلاف کوي دې بنیادی وجه څه ده ان کان زمان و بنین اللہ پاک کے سبب بیان کرو دا کہ موت و تہا پیغام دا چھ انسان دین نہ لرے کیجی اور دین دشمنی پا کے پیدو کیجی جماعت و دی مدرسی دشمنی پا کے پیدو کیجی آگی خرچ و جلادو چھ انسان پا خیٹ موچی بیا آگا حق نہیں حق نہ قبلے ای پا دل و دماغوں کے پردی ہو چوشی ان کان ذا مال و بنین لے وجہ دینا چھ دا دیار نسی زمن دی نو ہر طرفنا ہر سوی تبیس تیس تی دیو جی اوزدہ لگیا دا وَسَنَسِمُهُ عَلَى الْخُرْطُومِ زردو چے داغدار کو مجدائے زردو چے داغدار کو مجدائے عَلَى الْخُرْطُومِ کو پیزے باندے ادھے خورجن او دا چغل خور دا ٹول الفاظ بو پو جبے باندے آگا دی پورا استعمالی جی او پو وی ریزی کے اس قیامت پوری سمر قرآنونا احسوب تلوت کئی وڑی کاستار چی دکی زوی باندی تیریجی نو دے سرا پیار بینی ہوگی نپیجی بے باوت سختے سراغا جواب ارکے اللہ جل شانہ مجھے مشترو تعمل کرو توفیق نصیبہ کی ان ربک بشک رب تو هو اعلم هوا شعلم دا بمن تو آچا باندی ظلا چی گمرا شودا عن سبیلی لیاری دی اللہ نام وهو اعلم او هوا شعلم دا بالمحتدین تو ہدایت مندن کو باندی فلا تطع المکذبین پس اطاعت مکوات دروغ تکذیب کو ان کو ودو دوی غوری لو تدہنو کتا نرمیو کی فیدہنون دوی بو نرمیو کی ولا تطع او اطاعت مکوا کل حلاف دہر زیاد قسم خورن کی مہین دسپت زلیلہ ہمازن پہ غرجن دیر پہ غور ورک ان کا یا دیر زیاد عیب اربسن کی مشائم بنمیم دیر زیاد تلن کا پوچھولے سرا مناعن دیر مرک ان کا للخیر دی خیر معتدن تجاوز کا ان کا عظیم گناہگار عطل بعد ذالک زنیم عطل بد اخلاقا بد مزاجا بعد ذالک زنیم پست دینا ورست دینا زنیم حربدا ان کانا لوجد دی چدا زامال خوند مال و بنین او خوند زمنو اذا تطلع علیہم ہر کراچی لستدشی دباندے آیاتنا دمون قالن دائی اساطیر الاولین کسی کہانی دی مخکن و خلق دی سنسمه على الخرطوم زردو چی داغدار بکو مجدائے على الخرطوم پوپوزی باندے اللہ آمین الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام على سید الرسل وخاتم النبیین یا کریم پروردگارا سمعویل سمعولد العمل کرو توفیق نصیب کے مشکلات پرشن ختم کے ارحم کرم ہمنا فرمائے یا ارحم الراحمین ذات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی امت پورا سمرہ دی خیر دعاگان مشتی مشتبہ کے حسان نصیب کے سمرہ شرور نے پناہ وشد و مشترو تا پناہ نصیب کے یا ارحم الراحمین ذات قرنی تعلماتو باندی مشترو تا پویا نصیب آگی یا ارحم الراحمین ذات دینی مدارس مساجد خانقاہ مراکز حفاظت فرمائے یا ارحم الراحمین ذات
सुमरा भी मुरुंदी हाजिरीनी मजलिस के कुरुनों के अस्पतालों के सकिस्मा अमराज व शिकार दी टोलता शिफा कामिला आजिला दाइमा मुस्तमिर नसीबा के या रहमर राहिमीन ज़ात इशा कुरुनों की भी इत्तेफाक़ ना चके दी इत्तेफाक इत्तेहाद वाला जिंदगी तनसीबा के परेशानों जिंदगी ना टोल मुसलमानों महफूज वसुते दे गज़ा व दे फ़लस्तीन मुसलमानों खास हिफाजत फरमाए खास हिफाजत फरमाए कलम दी दुनिया ना गोड़े वक्त जन कदम की कामिल ईमान सरा उसरा और जब मुदा पाक का अज़ीमा मुबारक कलिमा जारी की